آیت نمبر 154 پدې کې الله رب ذل جلال فرمایي ولا تقولوا او تاسو مو ویلي من هغه چاته یقتلوا چې قتل شي فی سبیل الله په لار د الله کې سورته مو اموات مړه بل احیاء بل هم احیاء بلکې دی ژوند دي په دې آیات کې ژوند هغه چاته ویل شوی په چا باندې چې فعل قتل وارد شوی او فعل د قتل نه خو په جسدي مثالی وردیږي نه پرو باندې وردیږي هغه په جسم منصوري وردیږي نو په چا باندې چې فعل قتل وارد شوی دی ام دغه ژوند دی او د دین له بل معنا نن ز چیلنج کوم بجویران تر دین له بل وخای د دین له بل معنا نن ز چیلنج کوم بجویران تر دین له بل وخای د اکیلا آکے گھس کر مارنے والا مانسٹر कुछ नहीं हो सकता तुम सबका बाप आ रहा है د مشر دا تفسیر به رائے ده زستاسو دا سمره پراتی ناسی د یو تن چې د هر تن زما دا مطالبه ده چې تاسو ماته یو لفظ په قرآن حدیث کې دا وخی چې د دې آیت دا مطلب ده یا نبی فرمایلی یا د قرآن د آیت نه معلوم شوی یا صحابي فرمایلی چې د دې آیت مطلب دا چې قتل شي دا جسم ژوندې به دا جسمي اول قرآن مجید کوم آیت چې تاویل استا سره بالکل دلیل نه جوړیږي الله تعالی لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات مرګ میت ورته مویا بل ذکر لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم جندي عند ربهم لفظ عند مبهم د ګور دریم لفظ عند مبهم د دې تعین مو په باب د شهادت کې کو بی اسیه رضی الله عنها هغه چې کله شهید کېږي څه فرمایي رب ابن لي عندك الله تعالی مال جوړ کې خپل خوا کې بیتن کور د عند تفسیر کو فی الجنه بیا بل آیت چې موږ وګورو د شهید بارک الله تعالی فرمایي حبیب نجار قیل ادخل الجنه دا هغه حیات دی دا څنګه حیات دی بل انداز ته ګوره سلور دلایلونه دا موقف چې دی زتا د ثابتوم تلول راکړه د تفسیر معرفت القرآن دې کې لیکي قیل ادخل الجنه و د دې معلومه شه حبیب نجار روح د مرګ سره جنت ته داخل شو هم ګوره دا ستا مشر دی خو ګوره دې کې ستا د مشروم وي و د شهید دی جسم لچې مرګ راغلی او دا جسم ژوندی دی په دې کتاب کې دا وی د شهید په جسم کې روح دننه ده زویم دا تفسیر د قرآن کول تفسیر بالرای دی نبی صلی الله علیه وسلم من فسر القرآن برای فلیتبوأ مقعده من النار چا چې د قرآن تفسیر په خپل رای سره کو یا خبر دی انشاء د ځان له جهنم کې ټکانه جوړ کړه د الله نبی یو شان تفسیر کې د الله بنی آدمانو تاسو بل شان تفسیر بیانوي زدر توسویم دا زما سره مسلم شریف دی غوږ ورته کېده باب فی بیان ان ارواح الشهداء اخر کې عن مسروق قال سألنا عبد الله هذه الآية ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون قال أما إن قد سألنا عن ذلك فقال أرواحهم في جوف طير خضر دې کې دې فرمایي مسروق تابعي وایي ما د عبد الله بن مسعود صاحب نه تپوس کو چې د دې آیت څه مطلب دی عبد الله بن مسعود صاحب ورته وایي موږ د دې تپوس کړو د دې مطلب دا دی د دې روحونه په جوف د مارغانو کې روحونه په دې جسمونو کې نه دي او دا مشر دی وایي د شهید روح په جسم کې دننه دی او دا بل مشر دی وایي د نبی روح په جسم کې دننه دی دې روایت کې دا راغلل د شهید روح دلته نه دی شهید روح بل ځای کې دی دا زما سره چې 147 سبق کې بیا حدیث ده سمع جابر يقول قال رجل اين انا يا رسول الله ان قتلت قال في الجنه یو صابر اغه نبی صلی الله علیه وسلم ته کچرته قتل شم چرته ويم نبی صلی الله علیه وسلم ورته په جنت کې اوس د دینه سم مراد دی دا زما سره جنابانو التشرف دی دا جنابانو مولانا شرف علي تانوی صاحب سره لیکي وای جنابانو د مؤمنانو روحونو مقام هغه ځای دی د شهید د روح مقام هغه ځای دی د نبی د روح مقام هغه ځای دی زما سره صحیح بخاری شریف دی دې کې 41 سبق لیکي امور د حارثه رضی الله عنها فرمای قال سمعت انس يقول اصيب حارثه يوم بدر وهو غلام فجاءت امه الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد عرفت منزله حارثه مني فيك في الجنه اصبر واحتسب وان تكل اخرى ترى مسنا فقال ويحك بيوي انها جنان كثيره وانه في جنه الفردوس ستاب شیبه جنت بچی دی په جنت الفردوس کې دای ونوي جنابانو چې دا مليان وي چې دا جسم ژوندې دی دا جسم مړ شوی دا ژوندې دا علم الکلام دی د شیخ ادریس کاندهلوی وکی دی په دې کې شیخ ادریس کاندهلوی تفسیر دی راوچت کړو د سلی کې قرآن کریم میں شهدا کو زندہ کہا گیا ہے حالانکہ بدن ان کا مردہ ہے دا ګوره د استابل مشر دی ګوره تحقیق المتین دے پدی کی سلی کی اب اس جسم عنصری کو مردہ گمان کرنا گناہ کبیرہ ہے اید اللہ بند دل تو شیخ ادریس کاندهلوی اسمان شیخ ادریس کاندهلوی زمنګ مفسر زمنګ مشر دا اجوبه 40 دے دا د چا دے د شیخ قاسم نانوتوی صاحب دی کلی کې 164 سبق بدن سے زندہ نہیں شہید دی جسد سر ژوندې نه دے